د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. په فرا کې د امنیتي ځواکونو مرګ ژوبله. د فرا د بالابلوک ولسوالۍ د پوځیانو پر یوې پوستې د طالبانو په برید کې اتلس سرتیري وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. تعداد 18 نفر فرزندان رشید مردم افغانستان که در صفوف اردو خدمت میکردن شهید شدند و دو نفر زخمی شدند. پا کابل که زنمرگ برید دغه زنمرگ برید پا دست سیمه که شوه چپکی امنیتی تابعاوی زیادی دی. پشتا و پای مردم و چیزا پیش روی مفتید پامیدی مطر خودم تکا تکا شده دیگه هیچ نپامیدیم بر آمدیم دیگه. د افغان ترک لیسو په اړه څرګندونې د افغان ترک ښوونځیو او د زده کوونکو کورنۍ خبرداری ورکوي. دوی به د دغو لیسو په تړاو د حکومت د غیر قانوني ګامونو پر وړاندې ودرېږي. استرداد استاد یلماز و آقای سامی یاوز به دولت ترکیه غیر قانونی بوده، خلاف موازین حقوق بشری و عنانات افغانی می باشد. په بند امیر کې د سکی لوبې په بامیانو کې د سکی او نښان ویشتلو سیالۍ پیل شوې. او په میانمار کې د مسلمان میشتو سیمو ویجاړول ویل کېږي. د میانمار حکومت غواړي په دغو سیمو کې د تاوتریخوالي کومه نښه پاتې نه شي. پوره خبرونه زه سید یمعلیم یم. د فرا د بالابلوک ولسوالۍ د پوځیانو پر یوې پوستې د طالبانو په برید کې اتلس سرتیري وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. د ملي دفاع وزارت دغه خبر په منلو سره وایي دغه برید نن سهار وشو. اخوا د فرا د ولایتي شورا یو غړی وایي طالبانو له برید وروسته د پوځیانو یا د پوستې ته چاودنه ورکړې ده. د بالابلوک ولسوالۍ د کنسک کلی د کابل هیرات لوی لارې ته څیرمه موقعیت لري. د شنبې ورځې سهار په دریو بجو د بریدګرو یوې ډلې په دې سیمه کې د ملي اردو پر یو مرکز برید وکړ. د ملي دفاع وزارت په دې پیښه کې د ملي اردو د اتلسو سرتیرو وژل کېدل تاییدوي. با ګروپ های دیگه خارجی که اینا را همکاری میکردند بالای پسته های امنیتی انداخت های را انجام دادند که در نتیجه از این انداخت ها تعداد 18 نفر فرزندان رشید مردم افغانستان که در صفوف اردو خدمت میکردند شهید شدند و دو نفر زخمی گردید. د فرا د ولایت شورای غړی وایي طالبانو پر دغو ځواکونو له برید وروسته دغه مرکز په چاودنې سره ویجاړ کړ. زموږ د شمالګا په کلي کې سرو شورا چې هغه د مرکز اړوند کلی دي په هغو کې هم دوی برای خپل تحرکات درلوشتی چې اصلي هدف یې همدا و چې دوی دلته زموږ قوتونه مصروفه وساتي، په مرکز کې مصروفه وساتي او دوی د بالابلوک پر ولسوالۍ باندې خپل شوم هدف ته ورسیږي. خو په دې لړ کې پر هغه څه چې په امنیتي او دفاعي ادارو کې د مدیریت ناتواني بلل کېږي تل نیوکه شوې ده. کار به ال سپرده نمیشه، بالاخره مدیریت سالم ندارن، تدابیر امنیتی ندارن، طرح و پلان برنامه به خاطر دفع دشمن نداره، سبب از این میشه که حملات گروهی دشمن زیاد میشه. د فرا ولایت د ولایت شورا دا غړی وایي چې که حکومت د دغه ولایت د امنیت د ټینګښت لپاره لاس په کار نشي د راتلونکي کال پسرلی به د فرا ولایت لپاره له ننګونو ډک وي. په هلمند ولایت کې د دوو ځانمرګو بریدونو په پایله کې درې امنیتي ځواکونه وژل شوي او نه نور ټپیان دي. د هلمند سیمه ییز چارواکي وایي لومړی ځانمرګی په نادلي ولسوالۍ کې پر امنیتي ځواکونو وشو او دویم برید هم درې ساعته وروسته په لښکرګاه ښار کې د ملي امنیت پر ځواکونو وشو. د شنبې په ورځ په هلمند ولایت کې دوه موټر بم بریدونه ترسره سوه. لومړی موټر بم برید د نادلي ولسوالۍ د ماتکې په سیمه کې د ملي اردو پر یو کمپ ترسره سوی چې په پایله کې دوه سرتیري وژل سوي او یو تن ټپي سوی دی. دوهم موټر بم برید تر لومړي موټر بم برید کابو درې ساعته وروسته د لښکرګاه ښار د دوهمې امنیتي حوزې اړوند د کرتلګن په سیمه کې د ملي امنیت پر یو حوزه د یو مازدا ډوله موټر په واسطه ترسره سو. نن دوه موټر بم چې یو په نادلي ولسوالۍ ماتکې دښت کې او بل هم په هلمند کې شوی دی. په دو دواړو پیښو کې تقریبا په تعداد د درې نفره چې یو شهید او دوه زخمیان دي ملي اردو پرسونل په نادلي ولسوالۍ کې. د هلمند سیمه ییز چارواکي وایي په دوهم موټر بم برید کې یو سرتیری وژل سوی او د یوه امنیتي کس ښځو او ماشومانو په ګډون اته کسان ټپیان سوي دي. د خپل د زوی بایسکل مې هم کښېر شوی پر د موټرسایکل چې دغسې پلار سم دغه شپ دکان ته ورسوم او
د بسکل بسکل ساز ته ورکړم چې دغه ځای ته ورسېدم. دا تور پروت شو بله نه یم پوهېدلی، دلته یې وغورځوله بله دیوال ته. عملی است که مسلمان ها را قطع عام میکنن میکشن، این عمل درست نیست. عملی که ما بگیم عمل انسانی است، عمل انسانی نیست. آشنایی سره باید ووایې چې یو نفر په شهادت نظامي کس رسېدلی دی او د لښکرګاه ښار د دوهمې حوزې په مربوطاتو کې د امنیتي ملي حوزې ته څیرمه مخکې له دې نه چې داخل شي موټر بم هدف نیول شوی دی او له منځه وړل شوی. په هلمند ولایت کې د دوه موټر بم بریدونو پړه وسلول طالبانو پر غاړه اخیستی او ادعا کوي چې ګڼو نظامي کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. راسره په سټوډیو کې د افغانستان د روسي جرګې غړی اغلې نسیمه نیازی ده چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. ښه اوسئ، ژوندی اوسئ. په سر کې که د هلمند د پیښې په اړه وروستي جزئیات وایي، ځکه چې تاسو هم د هلمند ولایت استازی حتمن تاسو ته هم معلومات رسیږي، څه ډول ځانمرګي بریدونه وشول او د لښکرګاه ښار د امنیت او په عمومي ډول د هلمند د امنیت لپاره باید څه وشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې خپل سلامونه او نیک هیلې ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. تاسو ته په میز کې ستاسو د تلویزیون ټول کارمندانو مشرتابه ته مهمه خبره دا ده چې کله چې د هلمند، کابل، فراه غمیزې تاسې وینئ، زه هم خپل په برخه کې ټولو هغه کسانو ته چې په دې پیښو کې په دې غمیزو کې زخمیان سوي دي شفای عاجل او شهیدانو ته جنت فردوس خدای دې وکړي چې بیا دغسې غمیزې نورې تکرار نه سي. راځم دې موضوع ته چې زه خپله تقریبا دوه ورځې کېږي د هلمند سره راغلی یم، تقریبا یوه میاشت پوره هلته ومه. هلمند سره راغلی یم دوه ورځې کېږي، منتها دا تدابیر و چې دغسې عملې به کېږي او بعضی وخت ډیر قوي هغه کېدل، ډیر قوي په اصطلاح عسکر به ولاړو ډیر تلاشیان یو دا، او ما خپله بار بار لیدی چې خلک دا که یو موټران تلاشي کېږي. بدبختانه ووایم تاسې وګورئ چې همزمان په کابل کې، په هلمند کې، په هلمند کې په یو ځای کې نه، په دوه ځایو کې درې انفجار سوي. یوې د لښکرګاه په ښار کې چې بلې د نادالي په ولسوالۍ لښکرګاه په ښار کې امنیتي حوزه وه، دومه امنیتي حوزه کې سوي، بل د نادالي په ولسوالۍ کې چې هلته د قلي اردو کمپ و، ډېر غټ کمپ و، هلته درې څلور بلاکونه و، هلته ډېر زیات فوزیان و، هلته یوه موټر سکیل او موټر سایکل بم سوی، بعدن هم وي بم په کښې کې سوی چې حتی دا ویل کېږي او د لیدلو هلته چې مات دوستان د هغه ځای امنیتیان وایي، وایي دا درې سره بلاکه مطلق تخریب سوي دي. نو ډېر دغسې په فراه ولایت کې هم سوی چې په دې کې ډېر ځاني خود په لښکرګاه په هلمند کې هم ځاني تلفات و، ام مالی تلفات فکر کوم چې بې حده زیات دي، چې حتی موږ ته هم یو سلسله رسېدلې ده. د ملي دفاع وزارت یا امنیتي مسؤولان وایي چې د هلمند په پیښو کې درې کسه وژل شوي او نهه نور ټپیان دي. ستاسو په نظر د مرګ ژوبلې کچه زیاته ده او د دې احتمال شته چې د مرګ ژوبلې کچه په لښکرګاه کې په هغه اندازه چې و خو نه دی، خو په نادالي کې زیاتره ده. په نادالي کې زه فکر کوم چې هلته هم شهیدان ډېر دي، هم هلته زخمیان ډېر دي، خو حکومت خپلې پالیسۍ لري، د خپل پالیسۍ څخه نه سي کولی چې هلته دا ټول هغه ارقام هلته ذکر کړي، په دې خاطر چې باقي قطعات یې مورال د لاسه ورکوي. مونږ ته اولس ډېر په تنګ دی. څه فکر کوئ ولې په یوه ورځ کې بیا بریدونه پیل شول؟ په څو برخو کې بریدونه وشول، د ټاپي د پروژې له پیلېدو وروسته دغه بریدونه کېږي، دا څه ډول پیغام رسوي؟ تاسو ته معلومیږي چې همیشه چې په افغانستان کې کوم ملي مسلې یا مهم پروګرامونه یې د افغانستان په نفع، بیا داسې دماکي کېږي. د یوې خوا د کابل د کنفرانس خبرې روانې دي چې شاید زیاتره ملکونه کوشش وکړي چې دا د کابل کنفرانس په کابل کې دایر نه سي، یا افغانان نور ملکونو ته په کابل کې خپل د ملک په خاطر خبرې ونه کړي، بیا هم افغانستان مجبور شي بل ملک ته ولاړ سي او هلته د جانب مقابل سره خبرې کوي. بله موضوع دا ده چې د ټاپي د پروژې دپاره دا برنامه ده چې غواړي چې د حالت متزلزله کړي، او د بلې خوا څخه دا جنګ ډېر ساده جنګ نه دی. د مخه قومندان صاحب بعضې خبرې وکړلې، خو زه دوی ته وایم چې دا جنګ نه د قومندان د سوي جنګ دی، دا جنګ نه دی، یو اتا وزیر د سوي جنګ دی.
دا د دوه قطب جنگ دی. عملا موږ په ولایاتو کې وینو چې څه خبرې روانې دي. عملا زه خپله د هلمند سره راغلی یم، څه حالت دی، څنګه ولسونه په وحشت و دهشت کې دي، څونه ناخوالې دي، څونه مشکلات دي. با وجود چې ډېر مشکلات په پولیسو کې شته، خو بیا هم ډېر زیاتې موږ وینو چې هر ورځ ستاسو په نظر مثلا امنیه قمندان نشي کولای څه وکړي؟ زما په نظر په ټول افغانستان کې ستونزې زیاتې دي. ستاسو په وینا چې د دو قطبونو جګړه ده، څه باید وشي؟ د حل لار څه ده؟ د حل لار دا ده، اول دا چې تاسو وینئ افغانستان په داسې حالت کې دی چې باید ټول افغانان یاوسي. په داسې حالت کې چې یو کس د حکومت څخه هم تمویل کېږي، هم د هغه څخه خپل ځان ساعتی دغه د امکانات خوري، دغه ټول مثلا بیا علی د حکومت جبهګیری، یعنی کی دا طبعا دا ساده موضوع نه ده. دا نظامیانو پر مورال ډیر تاثیر کوي. یعنی واقعا هغه څه چې باید هغوی هغه شوق باندې خپل واحد حرکت وکړي، دوی د واحد حرکت څخه غورځي، ډلې ډلې ټپلې ټپلې کیږي، چې دا یوه غټه ضربه ده. کله چې دومره شدید جنګ د افغانستان په مقابل کې د دوه قطب د همسایه ملکو، بیا هم زموږ په مابین کې ناخوالي سیاست امنیت ته زیان رسوي. د دې علت څه دی ستاسو په نظر؟ د دې علت دا دی چې درک چې هغه څه باید د افغانانو سره ډېرو سره وای، زیاترو سره وای، د بعضو سره نشته. یعنی مهم خبره دا ده چې درک ولرم چې زه د افغانستان یم، افغانستان کې باید زه څه وکړم، څه حالت. دا ټول هغه مسایل دي چې واقعا پر دې حکومت فشار اچولی. د بلې خوا مې وویل چې دغه دوه مسایل، د بلې خوا څخه حکومت څخه هیله کوو چې د خدای دپاره داسې قمندانان وګماري چې هغه د شپې او د ورځې ژوندي کسانی داسې نه چې هغه په دوه ساعته ویشي، باقي مانده ساعتونه په شونه روز کې هغه خوب تیر کړي یا په نشه کې تیر کړي. یعنی دا داسې قمندانان شته؟ طبعا شته. کچه زیاته ده که کمه ده؟ بعضې ولایاتو کې شته، بعضې شهر کابل کې شته، او دا مسایل ډېر شته. او کله چې بیا ویل کېږي چې ویل کې سبا به موږ په کابل شهر کې حالت تغییر وکړي، موږ پولیسو ته ډېر احترام لرو، د دوی وینو ته احترام لرو، د اردو د امنیت، خو بدبختانه دا به ووایم سبا به شاید ډېر عام کسان متضرر سي، ډېر عام کسان باید تلاشي سي. ولې عام کسان؟ په دې خاطر چې هغه بیچاره خلک دي، هغه دونه امکانات نه لري. شاید په دې کې ډېرې زیاتې ښځې متضرر سي. موږ د دوی څه هیله کوو چې تاسې هغه کسان، دا ساده پلانونه نه دي. یعنی تو ګوره یو موټر بم انتقال کول، بیا په داسې حالاتو کې په دونه، دا د ساده کسان د خوا څخه نه کیږي. دا یو قوي رهبري ده چې دا پروګرام مخته بیایي. خو دوی باید هغه کسان، هغه القې چې دوی په پوهیږي او دوی ته معلومات راغلی د امنیت ملي، هغه کسان په ګوته کې او هغو اقلا تلاشي. خو هغو ته اول قدم کې موږ وینو پر سړکونو سلامي کیږي او په ډېر احترام یې تېروي. او بدبختانه هغه بیچاره دوکاندار، موټروان، کسبکار، ښځې په دې کې ډېر ځورېږي. زه هیله کوم قومندان صاحب څخه چې دا عمل باید تکرار نه سي. بله، موضوع چې دا په ښار کې تلاشي هم زیاتې شوي دي، کمر بندونه دي، لارې بندې دي، سلو لارې بندې شوي دي، دا به کومه ګټه وکړي ستاسو په نظر؟ زه فکر کوم چې د امنیت باید دوی خپل وساتي. په دې خاطر چې ما د مخه ویل د کابل د کانفرنس خبرې روانې دي، دوی باید په قوت کار وکړي، د دې مرکز یا د ټول افغانستان امنیت وساتي، چې دا ډېر زیات شدید فشار دی چې دا هغه ملکونه دې ته متقاعد کوي چې باید افغانستان ته رانسي. په دې حالت کې باید دوی دقیق هغه وکړي. دوی یوازې او یوازې چې وزارت داخلې ته ننوځي ډېر امنیت ساتي، یا بعضې وزارتخانو کې دومره تلاشیانې ده، مګر په ښار کې بیا هغسې چې مشکلات یې هېڅ څوک متوجه کېږي نه. بله موضوع دا چې د کابل ښار کې دومره نفوس زیات شوی دی، حتی د دې په اصطلاح په دو کې قتل د یو پولیس بیچاره در وتلی دی. تاسې وینئ په دنیا کې هېڅ وخت پولیس نه دي ولاړ، اول ته کنترول نه کوي، امنیت نه راوړي، حتی ترافیکو د جریمې چې ورکوي ټوله کمرې دي او قوانین دي د هغو تطبیق. څومره باید له پولیسو سره همکاري وکړي او د واټن د لرې کېدو لپاره باید څه وشي؟ څو خلک همکاري وکړي؟ خلکو څخه مې هیله ده چې تاسې د پولیسو سره همکار اوسئ، مګر بدبختانه چې خلک مې یو څه همکاري نه کوي. ما خپل په سترګو ولیدئ، یوه انجلۍ وه په کارتې چار یا کارتې سي، یو چا د هغې څخه دسکول املا کوي. هغه سړی دومره ټک پر مشتی دی، دسکول ځینې کشایي، څلور پنځه ځوانان ورته ولاړ دي، او هغه سړی بې سلا و. حتی دغه یې نه کول چې دا انجلۍ ځینې خلاصه کړي. زه فکر کوم چې دا زموږ افغاني فرهنګ نه و.
موږ افغانان د هر چا مشکل ته رسیدګي کوله چې بدبختانه اوس دا شی نسته. نن که هلته د مخه د ټکانو خبره وسوه، یعنې فکر کوي چې دا ټکان چې کیږي دا د هغو قهرمانیانې دوی هغه کوي، دا هغه بیچارګیانو ته دوی ضربه ورکوي، دوی نسي تعاملولی، دا وحشت په کس ته خلقوي چې د دوی تنفر د هغه کسانو څه پیدا سي. او هیله مو د حکومت څخه دا ده چې خپل امنیتي تدابیر جدي پاملرنه وکړي تر څو د افغانستان ولس په امن کې ژوند. ډیره مننه، هر کله راشي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام ده. کابل په شجرک سیمه کې د یو ځانمرګي برید په پایله کې د دوو امنیتي ځواکونو په ګډون درې تنه وژل شوي او اووه تنه نور ټپیان دي. دا پیښه د ملي امنیت د لوی ریاست دفترونو ته نږدې وشوه. دغه ځانمرګي برید په داسې سیمه کې شوی چې پکې امنیتي تابعیاوې زیاتې دي. په همدې حال کې د پیښې شاهدان د امنیتي ځواکونو پر کاري څرنګوالي نیوکه کوي. دغه پیښه د کابل ښار په هغه سړک رامنځته شوې چې د هر پلوی امنیت خوندي دی. له دې پیښې وروسته امنیتي ځواکونه د خلکو د تګ راتګ پر مخ دا سړک تړي او خبریالانو ته هم اجازه نه ورکول کیږي چې دا پیښې ځای ته ورشي. انتحار کننده شخص پیاده در او ساحه دست به حمله انتحاری میزنه. ارقام تلفات دو شهید است و هفت مجروح که مجروحین انتقال شده به شفاخانه. در بین شهدا و مجروحین افراد نیروهای امنیتی هم شامل است. موږه له پوځي اډو لیدنه وکړله. له بده مرغه چې نن یو ځل بیا یو ځانمرګي بریدګر برید وکړ. موږ دغه ډول بریدونه غندو او له افغانستان څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکوو. ششدرک د کابل شنې سیمې یا د خوندي شوې امنیتي سیمې په نوم هم یادیږي، خو دا دویم ځل دی چې ځانمرګی بریدګر د یوې میاشتې پر مهال د ملي امنیت یو کمپلیکس ته نږدې دا برید کوي. دغه ځوان چې خپله هم ټپي شوی دی د خپلو سترګو حال داسې بیانوي. پښتا او پای مردم او چیزا پیشروی مفتید پامیدی موتر خودم تکا تکا شده دیگه هیچ نپامیدیم بر آمدیم دیگه. از اینمی ذهنیت از این نیروهای امنیتی اینا استفاده میکنن، میرن انتحاری میکنن یا انفجار میکنن، اینا را در حقیقت غافلگیر میکنن. تاریک امرون در اصلاح شد از اقل موترهایی که ما میره ورور مرور میکنیم در این تو هم مورا نمیمونن. بارا تلاشی میچم اتا پیاده جانشون داریم. په دغه سړک باندې ډېر لږ خلکو او موټرو ته د تګ راتګ اجازه ورکول کېږي او په څو ځایونو کې د تلاشۍ سکنرونه هم لګول شوي دي. تا زمانی که شما بخش کشفی و استخباراتیتان قوی نباشه و از درون از داخل دشمن از پلانش آگاهی پیدا نکنی و او را در نطفه خونسا نکنی این مشکل حل نخواهد شد. کابل که در وروستي خونړۍ برید وروسته حکومت د پلازمین امنیت خوندیتوب لپاره طرحه جوړه کړه چې شاوخه او یا برخه لري او له یوې اونۍ راهیسې یې د پلي کولو په حال کې ده. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د کابل پر انټر کانټیننټال هوټل د برید دوسیه ولسمشرۍ ماڼۍ ته استول شوې ده. د کورنۍ او چارو وزارت وایي د یادې پیښې په اړه له معلوماتو وروسته او د لوی څارنوالۍ په حکم درې تنه نیول شوي او درې نور ممنوع الخروج شوي دي. اخوا یو شمېر سرچینې وایي پر انټر کانټیننټال هوټل د برید په تړاو څه باندې لس تنه نیول شوي او کابو پنځه نور ممنوع الخروج دي. په همدې حال کې د ولسمشرۍ ماڼۍ او لوی څارنوالۍ په دې اړه معلومات نه ورکوي. پر انټر کانټیننټل هوټل لبرید یو میاشت تیریږي خو لا هم د حقیقت موندونکي کمیسیون موندنې لا رسنیو سره نه دي شریکې شوي. ما یې دوسیه را تکمیل کردیم و به څارنوالۍ تسلیم کردیم. در این قضیه پنج نفر در امو وخت اتهامات جدی متوجهشان بود که از طرف څارنوالۍ اینا حکم بازداشتشان داده شد و شما خبر دارین یکی دو سه نفر هم حکم ای داده شد که اینا از افغانستان بیرون رفته نمیتونن. په داسې حال کې چې کورنۍ چارو وزارت لوی څارنوالۍ ته د دغې دوسیې د لیږلو خبر ورکوي، خو د لوی څارنوالۍ ویاند وایي چې حقیقت موندونکي کمیسیون د خپلو څېړنو راپور ولسمشرۍ ماڼۍ ته لیږلی دی. د ولسمشرۍ ماڼۍ دفتر هم په دې تړاو معلومات نه ورکوي. دولت افغانستان مکلف به ارائه اطلاعات است در تمامی حالات. هرگاه اگر دولت افغانستان اطلاعات را به صورت موثق در اختیار رسانه قرار نمی‌دهد،
این به این معناست که دشمنان مردم افغانستان اطلاعات به شکل وارونه یا به شکل پروپاگاندا در اختیار قرار میتن. کورانه چار وزارت لدی مخ کی ویلی و چې خای د هوټل د نن ځینو کسانو د ترګرو سره د بریټ پر محل لاس یو کړی وي. کورانه چار وزارت دغه پیخه د ترګرو یو پیچلای بریټ بللای وو او د وی اونۍ پر محل د معلوماتو ورکولو خبر یې ورکړی وو. خو له هغې مودې څلور اونۍ تیرې شوې چې دغه پیخې په تړاو هیڅ جزئیات نه دی ورکړل شوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام په ناټو کې د امریکا دایمي استازی له طالبانو سره د سولې خبرې اترې سویلي اسیا ته د ولسمشر ټرمپ د تګلارې یوه برخه بولي. دغه امریکایي ډیپلوماټ او په کابل کې د ناټو ملکي استازی طالبانو ته خبرداری ورکوي چې د جګړې له لارې خپلو موخو ته نه رسیږي. په ناټو کې د امریکا دایمي استازی مزار شریف ښار ته په تلو سره د ارګ او جمعیت اسلامي د لانجو پای ته رسېدل غواړي. اخوا په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو قمندان ټینګار کوي چې سیاست باید امنیت ته زیان ونه رسوي. په ناټو کې د امریکا، آلمان، ایټالیا او ترکیې دایمي استازي او د ناټو لوی قماندان افغانستان ته په دوه ورځني سفر راغلي دي. د ناټو دغه لوړ پوړي پلاوي کابل کې د ملي ولی حکومت مشرانو سربیره په هرات کې د پیژندل شوو او سیاسي اشخاصو سره هم لیده کاته کړي دي. په ناټو کې د امریکا دایمي استازی د ولسمشر ډانلډ ټرمپ هغه څرګندونې چې ویلي دي له طالبانو سره سوله نه کوي داسې ځواب ورکوي. I think when the president فکر کوم چې ولسمشر ټرمپ کله چې دغه خبره وکړه و اونې ورسته طالبانو وحشیانه بریدونه وکړل هغه زموږ د ټولو په څیر حیران شو. خو له هغې وروسته دی د افغان سولې څخه ملاتړ کوي او دا د هغه کړنلارې برخه شمیرل کیږي چې په اګست میاشت کې اعلان شوه. د ناټو ملکي برخې استازی هم سوله یوازینی د کړکیچ لاره بولي. وسلوال د پوځي لارې نشي کولای بریا ته ورسیږي. فکر کوم یوازې سوله د حل لاره او خبرې اترې دي. بلخوا په ناټو کې د امریکا دایمي استازی په حکومت کې د خپلمنځي اختلافونو او په ځانګړې توګه د جمعیت او حکومت ترمنځ د شخړو په هواري ټینګار کوي. هغه څه چې موږ ترسره کوو دا د افغان مشرانو ته وایو دغه موضوع د حل کړي او مخته دې ولاړ شي. موږ کوم رول په غاړه نه اخلو خو وایي چې دا د سوله ایز پرمختګ لویه لاره ده. زه غواړم کوم پیغام چې افغانانو ته ورسوم دا دی موږ د تاسو سیاسي بهیر ته درناوی کوو. د یو پوځي قومندان په حیث زما غوښتنه دا ده چې سیاست څخه د امنیت ته زیان نه رسیږي. په داسې حال کې چې کابل له طالبانو سره د قطر د دفتر تړلو په اړه خبرې پیل کړي دي خو په ناټو کې د امریکا دایمي استازی وایي چې قطر کې د دغه دفتر د تړلو په اړه نه پوهیږي. د افغان تر کوونځیو د زده کوونکو یو شمیر کورنۍ وایي د افغانستان حکومت د هېواد د قوانینو پر خلاف غواړي. د دغو ښوونځیو دوه ښوونکي تر دو میاشتو بند وروسته د ترکیې حکومت ته وسپاري. دوی زیاتوي حکومت غواړي د افغان ترک لیسو مسؤلیت هم د ترکیې حکومت ته وسپاري. یا د کورنۍ خبرداری ورکوي چې دوی به د حکومت د غیر قانوني ګامونو پر وړاندې ودرېږي. په بامیانو کې د سکی او نښان ویشتلو سیالۍ پیل شوې. په دغو سیالیو کې لوبغاړي د سکی پر مهال نښه ویشتنه هم کوي. په دغو سیالیو کې لس نجونې او دیرش هلکان حضور لري. له لمر تلویزیون څخه خبرونه همدومره وو. په ټولو نیوز کې پام وکړئ د افغان ترک په اړه د خبر راپور ته. دلته د بهرنیو چارو وزارت د دروازې مخې ته د افغان ترک د لیسو د زده کوونکو یو شمېر کورنۍ راټولې شوي دي او وایي چې افغان حکومت پریکړه کړې ده چې د دغو لیسو ښوونکي د قانون پر خلاف ترکیې ته ولیږي او دغه راز د دغو ښوونځیو مسؤلیت د ترکیې حکومت ته وسپاري. استرداد استاد یلماز و آقای سامی یغوز به دولت ترکیه غیر قانونی بوده، خلاف موازین حقوق بشری و عنانات افغانی میباشد. ما به هیچ وجه استاد فرزندان خیش را تسلیم دولت دیگر ننموده و آنها را بدون حکم نهایی محکمه بر یوزمه میدانیم. د افغانستان د حکومت خاصتا د بهرنیو چاری وزارت د مشرتابه څخه دا ده چې
لطفاً دی غیر قانونی اجراءات پریش دی. معترضان په داسې حال کې چې دغه ښوونځي د خپلو بچیانو د ښوونې او روزنې لپاره ګټور بولي وایي یو شمیر مافیایي کړۍ غواړي چې دغه ښوونځي وتړل شي. دزدهای رسمی که اکثرا هم به رتبه های پایین تر هستند اونا یک تعداد معین جمع کردن و از اونا سوء استفاده میکنن و ما شدیدا مخالف از این نیستیم که چرا او دزدی میکنن. دزدها بسیار زیاد است اما از خاطر از این که حقوق آینده اولادای خود حفظ کنیم. به این سوی افغان ترک ما به هیچ وجه نمیتونیم که دیگه مکتب جور کرده بتانیم. د بهرنیو چارو وزارت په دې تړاو څه نه وایي. د ترکیې حکومت په دغه هیواد کې له ناکامۍ کوته وروسته له افغان حکومت نه وغوښتل څو د دوو ښوونځیو مدیریت ترکیې ته وسپاري، ځکه د ترکیې حکومت ادعا کوي چې دا ښوونځي د فتح الله ګولن له لوري چې د ترکیې حکومت یې د ناکامۍ کوته پر پلانولو تورنوي رهبري کیږي. خو د افغان ترک لیسو مسؤلین وایي دوی په هیڅ لوري پورې تړاو نه لري، بلکې دا بنسټ یو روزنیز خیریه بنسټ دی. په بامیانو کې د اسکي او نښان ویشتلو سیالۍ پیل شوې. په دغو سیالیو کې لوبغاړي د اسکي پر مهال نښه ویشتنه هم کوي. په دغو سیالیو کې لس نجونې او دیرش هلکان حضور لري. د بامیان ولایت د یکاولنګ ولسوالۍ په بندي امیر کې لس نجونو او دیرش هلکانو د کنګل پر سر د اسکي په لوبو کې ګډون کړی دی. ترکیب از دو ورزش یعنی اسکي او تیراندازي، یعنی د حالت اسکي ماچ میکنیم تیراندازي میکنیم. د دوه سیالیو برابرونکي وایي چې دا لوبې د مهارتونو د زیاتوالي او تفریح لپاره ترسره کیږي. جوانان میتونن که از این ورزش جهت انکشاف ذهنشان استفاده بکنن. په دغو سیالیو کې به هر هغه لوبغاړی یا لوبغاړی چې هدف په نښه کړي ګټونکی شي. بامیان ولایت د اسکي د ژمنیو سپورتي لوبو کوربه دی او هر کال په دغه ولایت کې د اسکي لوبې ترسره کیږي. د ننګرهار د سره رود ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي وایي د هغوی په سیمو کې د طالبانو فعالیتونه زیات شوي. دوی زیاتوي د سره رود ولسوالۍ په تېرو کلونو کې د ننګرهار له امنو ولسوالۍ وشمېرل کېده، خو په دې وروستیو کې ناامني زیاته شوې. اخوا د سره رود ولسوال هم په دې ولسوالۍ کې د طالبانو فعالیتونه مني. د ننګرهار د ولسوالۍ مرکز جلال آباد ښار ته نږدې پراته ده، خو په دې وروستیو کې د امنیتي حالاتو خرابېدو څخه اندېښنې شته دي. ځایي اوسېدونکي وایي په یو شمېر کلیو کې وسلوال طالبان فعالیتونه لري چې په لارو کوڅو موټر هم پلټي او ځینې وخت له افغان امنیتي ځواکونو سره جګړه هم کوي. اوس د ورځې د حکومت لاس کې د شپې هغوی راځي، تمامه شپه هم ډزې او انډیواله د غم کېږي. مونږ د کور نه بهر نه شو وتی او مریض مونږ ته پیښ شي تر جلال آباد ښاره پورې نه شو وړی. په دې ساحو کې دي طالبان ګرځي راګرځي، نو د عملیاتو کې باید چې دا ساحه خلک په امن کې شي. د ننګرهار ولایتي شورا یو شمېر غړو په خبره څو ځلای حکومت سره د سره رود په ګډون د هغه ولسوالیو د ناامنیو په تړاو اندېښنې شریکې کړي چې جلال آباد ښار ته نږدې پرتې دي، خو د مخنیوي لپاره لازم اقدامات نه دي شوي. دې کې اکثره د طالبانو فعالیتونه وي. موږ بار بار د ولایتي ادارې او امنیتي ارګانونه دغه غوښتي ده چې په دغه سي نږدې ولسوالیو کې ښار ته چې یا په څلور کیلومټرۍ کې یا مثال په پنځه کیلومټرۍ کې په دغه کې تاسو عملیات وکړئ، خو هغه سي عملیات چې کم لازم دي اوسه پورې په دغه ولسوالیو کې نه دي شوي. ولسوال هم تر یوې کچې دا ستون زمانی او ډاډ ورکوي چې د حل لپاره یې ګړندي ګامونه اخلي. بعضې پیشنهادات ما کړي دي پورته مقاماتو ته، د امکان په صورت کې که چیرته زما هغه پیشنهادات ومنل شي، زه درته دا اطمینان درکوم چې په ډیر کم وخت کې به د سره رود ولسوالۍ کې سل په سل امنیت وي. چپرهار، بهسود او رودات هم جلال آباد ښار ته نږدې پراتې هغه ولسوالۍ دي چې ښار ته په نږدې سیمو کې وسلوال طالبان فعال دي. د بلخ د ښځو چارو رئیس وایي هغې درې نجونې چې دوه ورځې وړاندې د وسلوالو کسانو لخوا تښتول شوې وې په ناوړه رواني حالت کې دي. یاد نجونې اوسمهال د مزار شریف ښار په یوه امن ځای کې ساتل کیږي. د بلخ پولیس وایي تښتونکي دوه کسانو چې یو تن یې له پولیسو سره په نښته کې ووژل شو او دویم یې په بند کې دی. بلخ ولایت د ښځو چارو ریاست د معلوماتو له مخې دوه ورځې مخکې کله چې درې نجونو غوښتل د خیاطۍ له کور څخه خپل کور ته په لاره وي، ناپیژاندو وسلوالو لخوا وتښتول شوې او وروسته د مزار شریف سویلي خوا ته لیږدول کېدې. دغه نجونې په لومړیو ساعتونو کې د پولیسو لخوا د انسان تښتونکو له منګلو ژغورل کېږي، خو د بلخ د ښځو چارو د رئیس پر وینا دغه نجونو له رواني اړخه سخت زیان لیدلی دی. دغه نجونې چې یوه 22 کلنه او بله یې 19 کلنه ده، مزار شریف کې د میرمنو د ملاتړ په مرکز کې ساتل کېږي. واقعا این حالت قابل نگرانی هست. عاملین از اینا باید به پنجه قانون سپرده شود.
د بلخ پولیس وای د انسان تختونکو هویت معلوم نه دی، خو زیاتوي چې انسان تختونکي د بلخ او چهار بولک ولسوالۍ اوسیدونکي دي. پولیس هم په زورواکو پورې د دغه انسان تختونکو تړاو نه ردوي، خو زیات جزئیات هم نه ورکوي. به انکشاف بیشتر و تحقیق بیشتر ضرورت داره که ما بتانیم قضیه را بیشتر در رسیش معلومات حاصل بکنیم، قضیه از چی قرار بوده، چطور صورت گرفته. د بلخ ولایتي شورا یو غړی په وروستیو دوو میاشتو پر مهال بلخ ولایت کې غلاو او جنایي پیښو زیاتوالی د ارګ او نور ترمنځ وروستي سیاسي لانجو پورې تړلی بوی. دین هم است که با بعضی از بزرگایی که در چوکات دولت یا غیر دولت است که از سرانی مردم بل خود میگیره، بعضیا شاید باشه قدرت دارای وجود داره که حمایت بکنه. لدی ټولو سره سره په وروستیو درې میاشتو کې بلخ ولایت کې درې ځوانې مېرمنې د ناپېژاندو وسلوالو لخوا په ډزو ووژل شوې، چې پولیسو د دغو مېرمنو مړې په یوه کنډواله کې پیدا کړل. د دې پېښې په تړاو هم تر دې دمه څوک نه دي نیول شوي. د کورنیو چارو وزارت وایي په کابل کې د جمعې په شپه د وایي ډزو ډېری عاملان امنیتي ځواکونه وو. دغه وزارت زیاتوي د دې پېښې یو شمېر عاملان د نفوذ لرونکو کسانو ساتونکي وو. اخوا د پلازمینې اوسیدونکي په ښار کې د بې نظمۍ او د زیاتېدو له امله پر امنیتي ارګانونو نیوکه کوي. پلازمینه د جمعې پر شپه یو ځل بیا د خپل سرو ډزو شاهد وه. له دې مخکې هم د لوبغاړو په بریا سره د پلازمینې په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې خپل سره هوایي ډزې ترسره شوي دي. دغه پیښې ډیری کابل ښاریان ویرولي او وایي دوی فکر کوه چې د پلازمینې په ځینو برخو ترهګرو بریدونه وکړل. دغه سړی وایي هغه مهال چې د خپلې کورنۍ سره یې د خپلوانو کور ته روان و، خو په لاره کې چې پر دوی څه تیر شوي قصه کوي. تر اندازې کې میخواستم کې د یک جای ګوښه کړم و تمام تفلکو را از موتر پان کنم و جای امن خود بگیرم. دغه مېرمن هم په خپل کور کې د جمعې په شپه چې په ویره پرې تېره شوې داسې قصه کوي. زیاد از اشخاصی هستند که از وظیفه میان و در را بند میمانند. بسیاری اطفال هستند که آسیب میبینند. د دې پېښې په غبرګون کې د ټولنیزو شبکو کاروونکو هم غبرګون وښود، خو هم مهاله د کورنیو چارو د وزیر په پاڼه د لوبغاړو د بریا ستاینه وشوه. بسیار جای افسوس است که در بالا در خود وزارت داخله و جاهای دیگه درباره پلان امنیتی چنان تبلیغات میکنند، چنان تبلیغات میکنند که گویا از امروز به بعد آرام آرامش یک فیرم در شهر کابل دیده نخواست، ولی برای صوبش حالاتی را میبینی که نشان میده که نه حکومت است، نه قدرت دارن و نه میخوان این چیزا را مهار بسازن. په همدې اړه د کورنۍ چارو وزارت د دې هوایي ډزو په تړاو د 15 کسانو د نیول کېدو خبر ورکوي. فیرایی که اکثرا صورت گرفته با اسلحه است که یا مجوز قانونی دارد و یا ای که از نیروهای امنیتی است و یا کسایی که محافظین مسئولین امنیتی هستند. لدې مخکې ویل شوي چې په دې وروستیو کلونو کې ټول هیواد کې لږ تر لږه 19,000 وسلې ویشل شوي دي، خو له دې څخه یوازې 15,000 وسلې د ګرځولو د جواز کارتونه تمدید شوي دي، چې د وسلو ګرځولو تازه جواز سره باید ټول کارتونه هم باید نوي شي. په کابل کې یو شمېر سیاسي ګوندونه د راتلونکي لمریز کال د تلې میاشتې تر وروستیو پورې د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو د ټاکنو پر ترسره کېدو ټینګار کوي. دوی د یوې اعلامیې په ترڅ کې د رایو پر لیږ، د رایې اچونې پر مرکزونو د بیا کتنې او پر ټاکنو د سیاسي ګوندونو د څار غوښتنه کوي. دلته د شاوخوا شلو ګوندونو او سیاسي بهیرونو مشران او استازي راټول شوي، څو د ولسي جرګې او ولسوالیو د شوراګانو د ټاکنو د ترسره کېدو په تړاو له حکومت نه خپلې غوښتنې پر اړه کړي. مصمم هستیم که از این انتخابات وسیله مؤثر برای حل بحران بسازیم. تأمین شفافیت انتخابات و عدم مخالفت هیچ جناحی با نتایج آن ایجاب میکند که نظارت و اشراف احزاب و ائتلاف های انتخاباتی بر تمام پروسه های انتخابات از ابتدا تا انتها تضمین گردد و نواقص و تخطی های انتخابات قبلی تکرار نشود. دا غوندونو سیاسي بهیرونه په ګډه اعلامیه کې پر ټولو ټاکنیزو بهیرونو د غوندونو پر څارنی ټینګار کوي. پارلماني ټاکنې باید د 1919 کال د تلی تر لومړنیو ترسره شي. دوهم، د خلکو د رایو د نزدیکېدو په مخه دي د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو
پلس کی شاملی د هر حوزه رای د لیش دوړل شي. د رای ورکونی د مرکزونو بیا ارزول او د کډوالو او کورنیو بزای شویو لپاره د رای ورکونی د زمینی برابرېدل د دوه غوندونو او سیاسي بهیرونو نوري وختنی دی. دوی له حکومت او نړیوال ټولنې غواړي چې دوه وختونو ته جدي پاملرنه وکړي او عملی کړي. نور خبرونه هم لرو خو تر لګزانډ وروسته. بیا هم خراغلاس د میانمار حکومت د مسلمانانو کلی لمنځه وړي. د بشري حقونو د څار ډله وایي دغه کلي له بلدوزر سره ویجاړ شوي. دغه سازمان زیاتوي د میانمار حکومت غواړي په دغو سیمو کې د تاوتریخوالي کومه نښه پاتې نه شي. اخوا د ملګرو ملتونو سازمان وایي په سلګونه زره روهینګیایي مسلمانان د تاوتریخوالي او توپان له ګواښ سره مخ دي. دغه کډوال د بنګلادیش په کمپونو کې د ژوند ناوړه حالت لري. لومړی کلی ورته وسوځول او اوس یې په بلډوزر ویجاړوي. د بشري حقونو د څار نړیوال بنسټ وایي چې د میانمار حکومت د روهینګیا د مسلمانانو 55 کلي له خاورو سره خاوري کړي څو بیرته خپلو کلیو ته د هغوی ستنېدل ناشونی وي. هغه څه چې وینو په بشپړه توګه د هغو له منځه وړل دي. هغه کلي چې هغوی پکې وو په بشپړه توګه له منځه وړل شوي دي او دا ډېره اندېښمنوونکې ده، ځکه دا برخې د جرمونو سیمې وي. اوس د دغو جرمونو اسناد او شواهد په بشپړه توګه له منځه وړل شوي دي. اخوا د ملګرو ملتونو سازمان وایي چې په روهینګیا کې له 500,000 زیات ماشومان د طوفان له خطر سره مخ دي او 150,000 نور ماشومان چې په میانمار کې پاتې دي تاوتریخوالی ګواښي. خلق لا هم راځي. هر اونۍ نږدې 1000 تنه یا تر دې زیات کسان له پولي اوړي او بنګلاديش ته ځي. دا خپله ښیي چې وضعیت څه ډول دی. د روهینګیا نږدې وزره مسلمان کډوال د وژلو، ربړولو او جنسي ځورونې له ویرې له میانمار نه تښتېدلي دي او بنګلاديش ته پناه وړې ده. خو له دغو نویو پېښو سره څرګنده نه ده چې آیا داسې ورځې به راورسېږي چې دغه مسلمانان خپلو کلیو او بانډو ته ستانه شي. سم رسیدو اقتصادي خبرونه ته. د تراګرو د مالی ملاتړ کوونکو وادونو په خړ نوم لړکې د پاکستان احتمالي شاملې دل به د دغه واد په مالی نظام کې ستونزې رامنځته کړي. د کارپوهانو په وینا که د افغانستان بانک د واد پر مالی نظام خپل اثر زیات نکړي په واد کې به ستونزې رامنځته شي. اخوا د افغانستان بانک له سرحدي ځواکونو غواړي د پیسو له قاچاق د مخنیوي لپاره خپلې هڅې زیاتې کړي. د مالی اقداماتو د ډلې په خړو نوملړ کې د پاکستان له شاملېدو د اندېښنو په زیاتېدو سره د افغانستان او پاکستان ترمنځ له پرانستو پولو نه د پیسو د قاچاق د زیاتوالي په تړاو هم اندېښنې زیاتې شوي دي. د بانکوالۍ د برخې یو شمېر کارپوهان وایي چې د هېواد په ځینو برخو کې د پاکستاني کلداري چلښت د افغانستان او پاکستان ترمنځ پرانستې پولې او له دې لارې د پیسو د قاچاقو زیاتوالی کولی شي افغانستان ته له پاکستان نه د تورو پیسو د راوړلو لاره اواره کړي. اگر پاکستان مشمول این تحریم ما قرار بگیره مسلماً روابط ما با او باید تجدید نظرش باش صورت بگیره تا سیستم به اصطلاح مالی ما در یک به اصطلاح معرض به خطر نشود. در ولایت هایی که کلدار چلش داره حداقل اینا بتانن امون کلدار را تغییر بدن برای پول خود ما و در اون ولایت ها افغانی را ترویج بسازن و میزان صادرات ما با پاکستان شما میبینین که واردات و صادرات ما در حدود 25% شده. اخوا که هم د افغانستان بانک چارواکي په بازارونو کې د کلدارو د چلښت د مخنیوي لپاره د کوم پلان په تړاو څه نه وایي، خو د دغه بانک د ویاند په باور سرحدي ځواکونه باید د پیسو د قاچاقو مخه ونیسي. موږ ارزومند یو چې زموږ امنیتي ارګانونه سرحدي ځواکونه چې د قاچاق مخه نیسي په دې اړه باغیو جدي فعالیت کوي او نه به پرېږدي چې د افغانستان د نورو هیوادونو دپاره بیا یو داسې لیست ته لاړ شي چې زموږ مالي مشکلات او مالي مسایل د نړۍ سره رامنځته کړي. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان منلې ده چې د نړۍ مالی اقداماتو ډلې پریکړه کړې ده چې د روان میلادي کال په جون میاشت کې د دغه هیواد نوم د ترهګرو د مالی ملاتړ کوونکو هیوادونو په خړو نوملړ کې ورزیات کړي. ویل کېږي چې که پاکستان د نړۍ د مالی اقداماتو د ډلې په دغه نوملړ کې شامل شي، له نړۍ سره د دغه بانک د اړیکو پر پرې کېدو سربیره به په پاکستان کې بهرنۍ پانګونې له زوړ سره مخ شي.
د هرات ښار په پلاني سیمو کې د ملکیت 1500 قانوني سندونه وویشل شول. ولسمشر غني په یوې غونډه کې وایي حکومت غواړي د غاصبانو د مخنیوي په موخه د ملکیت سندونه وویشي. اخوا د ځمکې د خپلواک ادارې رئیس وایي تر 2020 میلادي کاله پورې به 1 میلیون کسانو ته د ملکیت سندونه ورکړل شي. د هرات په غیر پلاني سیمو کې د ملکیت د سندونو د ثبت او ویش د لړۍ پیل نن سهار د هرات د اتمې ناحیې اوسیدونکو ته د ملکیت 1500 سندونه ورکړل شول. رفع تعویض بین صفحات غیر رسمی و رسمی یکی از محورهای اساسی این برنامه است که دیگر شهروند درجه اول و دوم در شهرهای هرات و سایر شهرهایی که این برنامه تطبیق می شود قرار نخواهد داشت. د ازمکو د خپلواکۍ ادارې د چارواکو په وینا تر اوسه پر 400,000 کورنیو د ملکیت سندونه ویشل شوي دي او تر 2020 میلادي کاله به دا شمېر 1 میلیون کورنیو ته ورسیږي. بدون شک این برنامه در جلوگیری از غصب زمین و املاک و کاهش منازعات املاکی پیامدهای مثبت و ماندگاری را بر جای خواهد گذاشت. د ازمکو خپلواکۍ اداره وایي چې ډېر ژر به د هېواد په ټولو ولایتونو کې د ازمکو د ثبت او د قانوني ملکیتونو د سندونو د ویش بهیر پیل شي. یو کورنی شرکت د سوداګریزو شرکتونو د بازار موندنې په موخه نوي خدمتونه وړاندې کوي. دغه شرکت مسؤولان وایي دوی په ښاري ټیکسي موټرونو کې د اعلاناتو برېښنایي پاڼې لګولي دي. اخوا ټیکسي چلوونکي وایي دوی ته د دغه کار په بدل کې پیسې هم ورکول کېږي. بیا هم د یو افغان پانګوال لوري یو بل نوښت. د سیټي میډیا شرکت په ښاري ټیکسي موټرونو باندې د برېښنایي دړو په لګولو سره د سوداګریزو شرکتونو اعلانونه خپروي. دغه نوښت د سیدي قمار د شرکتونو د ډلې له لوري رامنځته شوی چې له 500 کلونو راهیسې په هېواد کې فعالیت لري. د دغه شرکت عمومي رئیس وایي چې که څه هم په دې رودې سره بازارموندنه نوې تجربه ده، خو د ده په باور دا روده اغېزمنه او کم لګښتې ده. هغه شرکتونه چې دغه شرکت ته اعلان ورکوي په یوه کال کې 6 میاشتې خپل اعلانونه په وړیا توګه خپروي. د خود لندن تقریبا 1-2 سال میشه که به وجود آمده، در نیویورک شاید کم بیشتر. دیگر یک خود طرح بزنسی جدید است، اما بهترین و آسانترین و با اثرترین شیوه تبلیغاتی است. د سیټي میډیا شرکت تر اوسه په دغه شرکت او کابل ښاروالۍ کې د دې کار لپاره 500 ټیکسي موټر ثبت کړي دي او په پام کې لري چې تر شپږو نورو میاشتو پورې دا شمېر 1500 ټیکسي موټر ته ورسوي. شرایط موقت می است که موټر باید کمی ثابت باشه، رنگ و چیزایش و مدلش از 95 بالاتر باشه، اسنادش پاک باشه. چون اونا خیلی زیاد نیاز دارم به خاطری که کاروبار نیست، کاروبارم چند و مزهش نیست و خب امی خیلی خوز. د دغه شرکت مسؤولین د هرې بېدې برېښنایي دړې یا پانی ارزښت 1,300 ډالر بولي او زیاتوي چې په وړیا توګه پر ټیکسي موټرو نصب کېږي او هر ټیکسي چلوونکي ته په میاشت کې 2,000 افغانۍ هم ورکول کېږي. بجز از سرمایه گذاری و منفعت شخصی خود، یگانه چیز دیگر که بالاش زیاد توجه داریم این است که ایجاد کار و شغل به جوانان در افغانستان، چون ما میفهمیم که شرایط کاریابی در افغانستان دولت دشوار است. تلویزیونش و دیگایش کلش بسیار برقش منظم جور میکنیم، دیگه چیزی که مشکل است ما باشه ما حلش میکنیم، دیگه مشکلی که در خودش باشه با خودش شرکت حل میکنم مشکلش. ما به گونه رایگان پس اگه کدام موارد برقی داشته باشه با سینه رایگان برشان حل میکنیم. د یوې نیمې میاشتې په موده کې چې سیټي میډیا شرکت په عملي توګه کار پیل کړی دی، 15 تنه یې پر کار ګمارلي دي. د دغه شرکت مسؤولین وایي په کابل کې به د خپل کاروبار په پراختیا سره تر 100 زیات کسان پر کار وګماري او له کابل وروسته به په بلخ، هرات او د هېواد په نورو ولایتونو کې هم په دې برخه کې پانګونه وکړي. د افغانستان حکومت غواړي سوداګرو ته د اسانتیاو کچه زیاته کړي. د ولسمشرۍ ماڼۍ د اقتصادي سلاحکار دفتر وایي له دې کار سره به افغانستان په نړیواله سوداګرۍ کې لوړ مقام ترلاسه کړي. د پانګونو خوالی، د سوداګریو پیل، د سوداګریو پانګونې په برخو کې اسانتیاوي او د پانګونو ساده کول د نړیوال بانک له مهمو شاخصونو دي چې هر کال یې له مخې د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو نوملړ جوړېږي. ما هدف تعیین کردیم که بتوانیم در آینده نزدیک 30 تا 50 درجه در شاخص رده بندی بانک جهانی در بخش تجارت جایگاه افغانستان تغییر بکنه و این زمان ممکن هست که ما بتوانیم سهولت های لازم در اختیار سرمایه گذاران در افغانستان قرار بدیم.
افغانستان اوس مهال د دغه نوملړ په یو سلود بیا ته عملي کړی دی. د ولسمشر د اقتصادي سلاکار وین وایي چې په هیواد کې د دغه شاخص د ښه والي لپاره پلانونه طرحه کړي دي. په تیرو دریو کلونو کې د اقتصادي ودې، مالي اصلاحاتو، فساد سره مبارزه، د عوایدو لوړوالی او په افغانستان کې د پانګونې د اسانتیاو د برابرولو په برخه کې موږ مثبتې پایلې درلودې او زموږ راتلونکي اصلاحي پروګرامونه به دغه وضعیت لا بهبود خواته یوسي. دا په داسې حال کې ده چې د سوداګرۍ او صنایعو خونه ناامنۍ او په دولتي ادارو کې بې بندوباري لا هم په هیواد کې د لویو پانګونو پر وړاندې شته ننګونې بولي. دوی وایي چې حکومت باید په هیواد کې د پانګونې او سوداګرۍ پر وړاندې د شته ستونزو د بنسټیز حل لپاره لاس په کار شي. کابو یوه میاشت کېږي چې د معیاري تصدیق پاڼو د نشتوالي له امله د پاکستان بازارونو ته د افغانستان له صادراتو مخنیوی کېږي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤولان په دې برخه کې د حکومت جدي پام غواړي. هاخوا د کرنې وزارت وایي د هغوی تصدیق پاڼې معیاري دي، خو پاکستان په بېلابېلو پلمو د افغاني توکو له صادراتو مخنیوی کوي. نږدې شپږ میاشتې وړاندې پاکستان د هېواد سوداګرونه د هغوی د توکو صادرولو لپاره د نړیوالو معیارونو سره سم د قرنطین د تصدیق پاڼو غوښتنه وکړه او له همدې امله تر اوسه پاکستان او له دغه هېواد نورو هېوادونو ته د افغانستان د توکو صادرات درېدلي دي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي د هېواد اوسنۍ تصدیق پاڼې د نورو هېوادونو لپاره د منلو وړ نه دي او پاکستان هم پخوا منلې، خو اوس یې د قرنطین د تصدیق پاڼو لپاره نوي معیارونه ټاکلي دي. د دې خونې مسؤلین پر حکومت په نیوکه سره وایي چې حکومت یې د ستونزو د اواري په برخه کې ناتوانه دی. باید همین سرتیفیکیت هم مطابق با اون شرایط باشه که ما در افغانستان باید برای پوره کردن همین شرایط لابراتوارهای مجهز داشته باشیم. وزارت زراعت و وزارت‌های دیگری باید با ما همکار باشه تا این مشکل به گونه احسن حل گردد، ولی فعلا بسیار وقت هست تا به حال مشکلات حل نشده است. بل پلو د کرنې او بولګولو وزارت هغه لابراتوارونه او تصدیق پاڼې چې وړاندې کوي یې له نړیوالو معیارونو سره برابرې بولي او وایي چې د هېواد کرنیز محصولات په همدغو تصدیق پاڼو سره آن اروپایي او امریکایي هېوادونو ته صادرېږي. آزمایش هایی را که ظاهرا پاکستان خواهانی از او است و از آدرس افغانستان هیچ مشکل وجود نداره، اما متاسفانه چیزی را که پاکستان میخواه خودش عملی نمیکنه و در این راستا در صدد بهانه‌جویی و خلق مشکل است و از آدرس افغانستان هیچ مشکلی در این راستا وجود نداره و خوشبختانه سرتیفیکیت های ما مورد تایید تمام کشورهایی است که با ما تجارت داره. بلخوا په دې وروستیو کې د هېواد سوداګرۍ او صنایعو خونې او سوداګرو یو پلاوی پاکستان ته تللی دی څو دا ستونزې اواري کړي، خو یو شمېر سوداګر له همدا اوس نه د خپلو ستونزو پر اوارېدو باوري نه دي. او د آزاد مبارزو لوبغاړو احمد ولی هوتک او باز محمد مبارز د خپلو سیالانو پر وړاندې بریا ترلاسه کړه. یاد سیالی هر کال د آزاد مبارزو د ودې په موخه د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې ترسره کیږي. د هېواد د آزادې مبارزې دوو افغان لوبغاړو احمد ولی هوتک او باز محمد مبارز تېره شپه د خپلو اوکراینی او سکاټلنډي سیالانو پر وړاندې بریا خپله کړه. په لومړۍ سیالۍ کې احمد ولی هوتک د خپل اوکراینی سیال پر وړاندې د لوبې ډګر ته ووت چې د سیالۍ په دریو راونډونو کې د امتیازونو په توپیر خپل سیال ته ماتې ورکړه. په دویمه لوبه کې باز محمد مبارز له خپل سکاټلنډي سیال سره لوبه وکړه چې د لوبې په دریو راونډونو کې د امتیازونو په توپیر خپل سیال ته ماتې ورکړه. تیم ما بسیار یک وحدت و یک همدلی و برادری را نشان دادن و برنامه ما بعد از ختم برنامه ما از دیروز تا حالا پیشنهادهای بسیار زیاد آمدن از سازمان‌های بین‌المللی مثل بلاتور یوسی به خاطر اشتراک امیر دو جوان در مسابقات بعدی. از اول تا آخر بازی را ما کنترلش در دست خود گرفتم، با وجودی که زیاد سرم فشار آمد فشار قبول کردم، اما نماندم که بازی دنف عریفم پیش برم. بازی سریل پرم زیرگیر بسله و او یوزنه هدف هم داو چه په دغه ځای کې چې نه تنها افغانستان کې د هېوادو لیدل تخمینا په اکثریت هېوادو کې لایف لوټو لیدلم، دلته د افغانستان نوم ټیک سي، د افغانستان بیرغ ټیک سي. ای سی بی د آزادو مبارزو سازمان په 2014 میلادي کال کې جوړ شو چې هر کال د نړۍ په بیلابیلو برخو کې د سپورت د پرمختګ او بنسټیز کېدو لپاره سیالۍ ترسره کوي.
دو خبری ساعت الله و ملشم.